کندهار کې مسلکي او میخانیکي مراکز لا هم فعال او سلګونه زده کوونکي پکښې په وړیا ډول زده کړه کوي. د کندهار د مسلکي او میخانیکي زده کړو امیرت د مسؤلینو په خبره کندهار کې د و انسټیټیوټونو په شمول لس میخانیکي او مسلکي لیسې فعال دي. په ورته وخت کې زده کوونکي خوښ دي چې د مجرب او مسلکي شونګ په مټ مسلکي او میخانیکي زده کړې کوي. دا په کندهار کې د کندهار مرکزی میخانیکي لیسې ده. دلته نجاري، فیفکاری، پلسکاری، خیاطي، ماشینکاری او د تورته نور ډیپارټمنټونه هم شته. د مسلینو په خبره د دې لیسې په شمول کندهار کې نه نور مسلکي او میخانیکي مراکز هم فعال دي چې هغه کسان شمولیت کولی سي چې د نهم سم څخه فارغ وي او دلته به تر دولسم سم پورې زده کړه کوي. د کندهار د مرکزی میخانیکي لیسې امیر جمعت الله اسیم ځوانان ته دغه لیسې او انسټیټیوټونه د تعلیم په برخه کې ګټور ګام یادوي او له هیوادوالو څخه غواړي چې راسي له دې فرصت څخه ګټه پورته کړي. ټول ځوانانو سمه له داده چې د بیکاری او په اصطلاح باندې د تعلیم څخه لریوالی لري د باید د کندهار تخنیکی او مسلکي زده کړو په عموم مجموعه کې باید درسونه وایي. خصوصا بیا کندهار تخنیکی او مسلکي زده کړو امریت ته ډېر اسانتیاوې پیدا کړې دي چې د زده کړو ترڅنګ د کسب هم جوړیږي. یعنی که زموږ تخنیکی او مسلکي زده کړو امریت کې کوم یو شاګرد زده کړو کې هغه به د شرطنامې ترڅنګ عملی کار هم کړی وي. فرزن یو مسلکی نجار به وي، په اصطلاح باندې مستری به وي، هم دی کولی سي چې په آینده کې کانکور ته ازموینه ورکړي. هر د خپلې خوښې ښوونځي وایي هم به اسناد په لاس کولی، هم د هغه تر څنګ به یو مسلکي شخص اوسېدلی وي. زده کوونکي هم خوښ دي چې په وړیا ډول او آرام تدریسي چاپېریال کې مسلکي او میخانیکي زده کړې کوي. منم پیز لاوي په تجارتي لیسا کې ان شاء الله او رحمان درسونه ډیر سره وایي. دا غتر څنګه وسازان شو وسازان جی ان شاء الله کوم مشکل مر په درسو کې نه لرو. موږ دلته شپار ول اترس مدمنه وایو ریاض در څنګه تجارتي دي، اقتصادي او دا غره کاند مکتب مزامین دي لکه انګلیسي، ریاضي، کمپیوټر، دا غسي مهم مضمونونه هم پښی کې. زما نوم محمد دی، عبدکندر میخانیکي لیسې زده کوونکی. د لیسې کې ډيري شوبېستا نو زه خپل د نجاري شوبک شاګرد ډیر شان پنځار کې زده کړې دي. بیا هم د میز جوړول، د چوکۍ جوړول، همداسې نور څه دي چې ځان ته نجاري کاروبار برابر کړم او هیوادوالو ته خدمت وکړم. د یادونې وړ ده چې د کندهار د مسلکي او میخانیکي زده کړو امیرت تر چتر لاندې په مرکز او ولسوالیو کې د دې لیسو تر څنګ مسلکي انسټیټیوټونه هم فعال دي چې اداره، مدیریت، اقتصاد، زراعت او نور مسلکي رشتې لري.